پوزیشنو کې مثال زه مثال آی ټي انجینیر پسې ګرځم، زه ودې ته اپلای کوم. آی ټي انجینیر چې مې کلیک کړي دا ساحه دی د آی ټي انجینیر مربوط دغه ساحه راته خلاصوي. دا چې راته خلاصه کړله دا جاب لوکیشن یې په غزني کې دی، په کابل کې دی، په کندهار کې او په وردګ کې، په 4 ولایتو کې دا پوزیشن دی. نمبر اف جابس 23 نفره د دوی په کار دی. صحیح دی. ورپسې نېشنلټي نېشنل افغان نېشنل غواړي، کټګوري انجینیرینګ دی، امپلایمنټ فول ټایم دی، یعنی د سهار د 8 بجو څخه تر 5 بجو پورې. سلري د ارګنایزیشن د سلري مطابق یې ورکوي. ویکنسي نمبر چې یدي دغه ویکنسي نمبر دی. ارګنایزیشن اکسس ګروپ دی. years of experience د درو څخه تر 5 کال پورې ایکسپیرینس غواړي یا تجربه غواړي. اوس کله چې دلته تجربه درته لیکلې وي چې د درو څخه تر 5 کال پورې زه تجربه والا سړی غواړم، ته دا دغه مه کوه چې مثلا زه خو دا د 2 کال تجربه نه لرم. ته والنټیر یا پارت ټایم د یو بل ځای تجربه ور واچوه. تجربه په هغه صورت کې ور واچوه دا د جاب ریکوایرمنټس چې دي دغه شان ښه په دې ځای کې جاب ریکوایرمنټس نه جوړ کړي. دا به زه بیرته دغه کومه یو بل سایټ ته به ولاړ شم، بلې صفحې ته به ولاړ شم، یو بل کار به خلاص کړم. مثلا سی ام اس اډوایزر، دا سی ام اس اډوایزر ته مثلا زه کار کوم، په دې ځای کې جاب ډسکرپشن یې ورچوی دی. صحیح دی. دا په دغه ولایتو کې اعلان شوي دي. صحیح دی. دا مثلا نیشنل دی، د افغانستان دا غواړي. کټګوري لیګل، امپلایمنټ ټایم ټایپ فول ټایم دی، سهار د 8 بجو تر 5 بجو پورې. سلري دغه دی ان ټي اے نان نیګوشیبل، د ان ټي اے دغه ورکوي د 80,000 څخه تر 90,000 پورې رنج دی. پلس بینیفیټس، یعنی د 80,000 څخه تر 90,000 و 330 افغانۍ پورې دوی معاش ورکوي په دغه رنج کې. پلس بینیفیټ یعنی میډیکل پکښې کې دی، ترانسپورټ پکښې کې دی، ټلیفون پکښې کې دی، ځینې الاونسونه شاید نور هم پکښې کې هغه ورسره درکوي. یعنی تقریبا 1,20,000 1,15,000 دغونې ته رسېږي دا معاش. صحیح دی. دغه ویکنسي نمبر دی او نمبر اف جابس 11 نفره یې پکار دی. صحیح دی. په دې ځای کې ارګنایزیشن چې دی چې ټراټیک په نامه باندې دی، د څو څخه مینیمم 5 years experience، لږ تر لږه 15 کاله تجربه غواړي. 15 کاله تجربه حتما دا نه دی چې تاسو 15 کاله تجربه ولرئ، شاید 2 کاله ولرئ، ورته بیا کوي اپلای، فرق نه کوي. ولې په دې خاطر باندې چې ځینې وخت دا رقم پیښېږي چې دغه ستا په رقم 2 کاله چې تجربه لري دا هم نه ورته پیدا کېږي دوی ته. اپلای ورته وکړئ، اپلای مه پرېږدئ. ورپسې کانټاکټ ډیوریشن چې دی د 12 میاشتو دپاره دی قرارداد درسره کوي او امکانات د دې شته چې درسره ایکسټینډ یې کړي، یعنی د بل کال دپاره. جنډر یې میل او فیمیل فرق نه کوي. ایجوکیشن یې بیچلر ډیګري ان لا اور ریلیونټ فیلډ کې غواړي. لا یعنی په حقوق کې او یا دغه مربوط یو بل شاید شریعت ولام دغسې ورته سلیکټ شي. کلوزینګ ډیټ یې 1 د ډسمبر ده، نن 6 د ډسمبر دی، یعنی تقریبا 25 ورځې بعد دغه کېږي، د 25 ورځې بعد دغه کلوز کېږي. صحیح دی. ورپسې دغه د ټراټیک په باره کې دا ټول معلومات دي چې دا ټراټیک څه رقم دغه ده پروژه ده. دا د ټراټیک یا د کمپنۍ په باره کې معلومات دي. جاب ډسکرپشن په دې ځای کې دی چې مثلا کم کارونه ته باید اجرا کړې. صحیح دی. ته چې په دا دفتر کې سلیکټ شې دغه کارونه به ته کوې. اوس ته چې خپله سی وي هستی، که چیرې ته په دې باندې پوهېدلی چې دا کارونه ستا ټوله زده دي یا تا مخکې کار پکښې کړی دی، راځې خپله سی وي دې خلاصوې. مثلا دغه زما سی وي ده، مثال راځې په سی وي کې دی مثلا دغه مقصد دا د آی ټي مربوط ده، زه فقط مازې مثال درته وایم، حتمي نه دی چې زه مثلا دا دغه وکړم د دغه پوزیشن دپاره. راځې د دغه پوزیشن کوم کارونه چې دي دغه کارونه په خپله سی وي کې دلته فټې په دې ځای کې چې دوی دا ستا کارونه او هغه کارونه چې دوی درڅخه غواړي دا دواړه سره کمپیر کړي او د دوی په اصطلاح باندې دوی ته یو ګټور کس دغسې معرفي شي په اصطلاح باندې. او دا کارونه چې دي دا دلته چې اعلان کړي دي دا به تا اول ګورې چې دا ته کولی شې که نه شې کولی. که دې چیرې کولی شوی خپله په تېره تجربه کې دا کارونه یو څو انې پکښې ځای کړه. حتمي نه دی چې ته دې ټوله پکښې ځای کړې، یعنې د دغه کارو څخه 2 3 4 دانې پکښې ځای کړه په خپله سی وي کې، چې یعنې مخکې چې تا کوم کار کوئ تا دغه کارونه کړي دي یا ته ورسره بلد یې د دې پوزیشن سره. سر مو خلاصېږي که یا که مو سر نه خلاصېږي پوښتنه وکړئ په دې خاطر باندې چې بیخي شاید اکثر څلورم صنف یې 6 میاشتې وروسته به مجبوره کېږئ چې اپلای وکړئ یا به بیا بیکاره پاتې یاست. مقصد که مشکل و پوښتنه کوئ، سمه ده.
ورپسې جاب ریکوایرمنټس د دغه کار دپاره دوی ستاسو څخه څه توقعات لري. ته باید کم شیان ولرې، لږ تر لږه 5 کاله ته باید تجربه ولرې، صحیح دی. بیچلر ډیګري ته باید ولرې، بیچلر ډیګري ان کمپیوټر ساینس او ریلیونټ فیلډ. دې ته زه دغه کولی شم، اپلای کولی شم دې پوزیشن ته، په دې خاطر باندې چې بیچلر ډیګري په کمپیوټر ساینس کې غواړي. ورپسې ایکسلنټ ان اورال اینډ ریټن کمیونیکیشن. ښه افغان لیګل ان کورټ سیستم پریفیرډ. وایي که چیرې ته د افغانستان د قانوني سیستم سره بلد وې ډېر ښه دی. پریفیرډ دا معنی چې یعنې دوی حق اولیت بیا هغه ته ورکوي، صحیح دی. ورپسې دغه شیان څه غواړي. فلوینسي ان انګلیش از ریکوایرډ. په انګلیسي کې ستاسو څخه بلدیت حتمن غواړي چې ته باید ورسره بلد یې. سبمیشن ګایډلاین د دې دپاره چې ته خپله سی وي ورته واستې، د هغه دپاره دا شیان یې دلته دا یې درکړي دي. د احمد ډاټ غني په دغه نامه باندې دا ایمیل ادرس دی. اول د وار راځي د هغه ایمیل ادرس کاپي کړئ، دا یم کنټرول سی. زه غواړم چې د هغه پوزیشن ته اپلای وکړم. راځم مثلا په دې ځای کې نو زه کمپوز وایم، اول غواړم چې ایمیل واستوم و چاته و دغه ایمیل ادرس ته یې واستوم. دا ایمیل ادرس چې ولیکئ که د چیرې په سی سی یا بي سی سی کې یو څوک نیولی د هغو ایمیل ادرس هم ورته ولیکه. سبجیکټ یې چې ورته نوشته کوې، سبجیکټ یې دوی درته لیکلی دي. ښه in the subject line please ښه referencing the vacancy number in the subject line. په subject line کې به دغه vacancy number نوشته کوې، CMS، صحیح دی. یا به دا نوشته کوې او یا دغه vacancy number چې دی دغه دی په دې ځای کې نوشته دی. دا به کنټرول سی کوې، راوړې به یې په سبجیکټ لاین کې به دا دغه کوې نوشته کوې. دا چې دی نوشته کوي، ورپسې دغه ساحه چې ده دا ځینې کسان، اکثره کسان دا کور لیټر چې دی کور لیټر په دې ځای کې نوشته کوي. دلته په دې ځای کې شاید درته لیکلي دیم اکبر مثلا please submit the list of documents below. ښه دغه ته updated CV ور واستوه او کور لیټر ور واستوه. اوس ځینې وخت یې درته لیکلي چې وایي دا ستا کور لیټر چې دی دا د CV سره یو ځای راواستو. د CV سره یو ځای راواستو دا معنی چې یعنې که چیرې ستا CV مثال دا 5 مخه CV ده، مثال درته وایم، نو ته به کور لیټر هم ورسره یو ځای کوې. په اول مخ کې بیا کور لیټر راولې، وروسته به CV راولې. خو ځینې دفترو کې بیا دا رقم دی چې د کور لیټر چې دی هغه په دې ځای کې نوشته کوي او CV چې د CV فقط ورسره اټچوي، صحیح دی. نو زه راځم مثلا په دې ځای کې خپل کور لیټر نوشته کوم. کور لیټر چې دی د زما د کار غوښتلو دپاره عریضه، دا کور لیټر دا عموما ټول عمر یو رقم دی، فقط دا کاپي کوئ راوړی یې هلته په دې ځای کې دا نوشته کوئ دا کور لیټر چې پیسټ پسې کوئ. اوس تغییر و تبدیل چې راولې یوازې په دې ځای کې راولې. The attached resume is presented for your consideration regarding the position of. دلته به د پوزیشن نوم ورکړې، کوم پوزیشن ته ته غواړې چې اپلای وکړې هغه د پوزیشن نوم دی په دلته دا CMS اډوایزر دا کاپي که یا په دې ځای کې نوشته که دیم CMS دیم اډوایزر صحیح دی. دا CMS اډوایزر دلته د پوزیشن نوم یې ایږدي. announced in په کوم دغه کې اعلان شوی دی CMS و ښه CMS اډوایزر announced in په کوم سایټ کې تا دا جاب پیدا کړي په اکبر کې. نو په دې ځای کې فقط دغه چینجې و اکبر ته دیم www.acbar.org په اکبر کې اعلان شوی دی، صحیح دی. نور دغه شیان چې دی دا ټوله هېڅ تغیر و تبدیل مه پکې راوله. په اخر کې د خپل نوم لیکلی دی، د ټلیفون نمبر دې لیکلی دی او د ایمیل ادرس دې لیکلی دی. اوس راځي خپل CV ورسره اټچې. CV چې دا CV ما درته ویلي وه چې ما CV به دې په دغه کې په PDF شکل یې یا PDF شکل باندې به ورسې. دا CV به زه راسمه سیو به یې کړم د PDF په شکل باندې دیم ډیسکټاپ باندې دیم ډیسکټاپ دا به هم PDF کړمه. مثلا دا CV دې جوړ شول د PDF په شکل باندې دا بیرته بند بیا کړمه دا به هم بند کړمه. اوس راځم و دې ځای ته غواړم چې هغه خپل فایل ورسره اټاچ کړم. راځم خپله CV ګورم، دا دی دا زما CV ده، صحیح دی. دا اوپن کومه دی CV چې اپلوډ شوله. اوس دا رقم شو چې کار یې خلاص شو د دې ده، فقط ما زه یې سینډومه. نو پر دې رقم باندې موږ تاسو کولی شو چې کار ته اپلای وکړو. که چیرې څوک تر دې ځایه پر پوښتنه لري ویې کوي.